د خبرونو سر ټکی. خپل موخو ته رسیدل هیواد پریښودل. First, we needed to punish the Taliban for its state support of Al-Qaeda. په کابل کې د امریکا سفارت لپاره د ټرمپ لوري نوماند وایي چې د امریکا په افغانستان کې خپل موخو ته رسیدل ده او سرتیری باید بهر شي. دوهې هوکړه د طالبانو لپاره درواغجن اعتبار. امرالله صالح وایي چې د سولې خبرې باید دوام پیدا کړي تر څو پورې ناورین په سوله ایزه توګه باندې حل کړل شي. با کشتن ریش سفید، با کشتن بزرگ قوم، با کشتن خبرنگار، با کشتن اعضای جامعه مدنی. مشرتابه دویم ناست تر سرکدل پا تکل شوی نیتی بانده بیرت خبرو پیلیدو بانده تینگار کول. عبدالله وی چی خبری باید په خپل وخت سره پیل شي، زاینا باید خبرو پیلیدو لپاره خند شي. و مسئله محل مذاکره هم نباید باعث ازی شود که مذاکره به تأخیر بره. سلام، ستړي مشئ، زموږ د نن ورځې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. افغانستان کې د امریکا سفارت لپاره د ډونالد ټرمپ له لورې نومول شوی د ټرمپ له لورې نوماند سفیر ویل روګر وایي چې امریکا په افغانستان کې خپلو موخو ته لاسرسی موندلی دی. روګر په یو مرکه کې ولیدي چې د طالبانو ځپل، د القاعده له منځه وړل او اسامه بن لادن هم له منځه وړل په افغانستان کې د امریکا له موخو څخه و چې د دې هیواد موخو ته هم لاسرسی موندلی دی. د ټینګار کړی دی چې هغه وخت را رسېدلی چې دا ځواکونه د افغانستان څخه بهر کړل شي. دا نوماند کس ټینګار کوي چې د افغانستان نه د امریکایي ځواکونو وتل د افغانستان سره د امریکا د مرستو پرېکېدو په معنا نه دی. امریکا او ملاتړ یې افغانستان څخه خپل مالي ملاتړ ته دوام ورکوي. موږ درې موخې درلودې چې باید هغوی ته رسېدلی وای. لومړی، موږ طالبان له القاعده ملاتړ له امله چې د سپتمبر 11مې پیښې مسؤوله ډله وه ځپلې وای. دویم، موږ باید القاعده د هغه ترهګرۍ ډلې په توګه چې موږ ته یې د زیان رسېدو نیت درلود له منځه مو وړی وای. او دریم دا چې باید اسامه بن لادن مو نیولی وای او یا مو وژلی وای، چې دا ټولې موخو ته مو ځانونه رسولي دي. کندهار کې سیمې په قصدي توګه باندې طالبانو ته پرېښودل شوي دي. کندهار ولایت ته د مشرانو جرګې څیړنیز پلاوی ویلي دي چې د دې ولایت کې ټولې سیمې د وظیفوي غافلت او جوړجاړي په ترڅ کې نیول شوي دي. دوی همداراز ویلي دي چې په دې ولایت کې په ملکي ادارو کې پراخه فساد دې ته زمینه برابره کړې ده چې د حکومت او خلکو ترمنځ واټن رامنځته شي. د کندهار سیمه ایزو چارواکو یک تلویزیون ته تائیده کړې ده چې 190 پوستو څخه امنیتي ځواکونو شاتګ کړی دی چې کسان عدلي او قضایي بنسټونو ته ورپېژندل شوي دي. د دوهې هوکړه د طالبانو لپاره درواغجن اعتبار جوړ کړی دی. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح ویلي دي چې د سولې خبرې باید دوام پیدا کړي تر څو پورې د ناورین لپاره سوله ایزه لاره پیدا کړل شي، خو زیاته کړې ده چې حل لار یوازې له قطر او دوهې څخه نه کیږي. صالح نن د 6:30 بجو په جلسه کې ویلي دي چې طالبان د ټولنې نرمه برخه، خبریالان او مدني ټولنې غړي د خپلو بریدونو موخه ګرځوي تر څو پورې په دې کار ترسره کېدو سره د ارزښتونو دفاع په برخه کې د خلکو اراده کمزور کړي. امرالله صالح د تېرې ورځې خیرخانې په سیمه کې د ملي امنیتي ځواکونو له لوري د ګړیو عملیاتونو په اړه باندې ویلي چې په دې عملیاتونو کې هیڅ یو بهرنی وګړی نه دی نیول شوی. د ملي روغ جوړ عالي شورا د مشرتابه په دویمه ناسته کې عبدالله په ټاکل شوې نیټې باندې بیرته د سولې خبرو پیلېدو باندې ټینګار کړی دی. ورته وخت کې بیا د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح ویل دي چې د وژنو او تاوتریخوالي زیاتوالی باید طالبانو سره د سولې هوکړه هم زیانمنه کړي. ځینې نور رهبران په دې ناسته کې د سولې په اړه باندې د حکومت روښانه دریځ غوښتونکي شوي دي او پلاوی اوسنی ترکیب هم ناتکمیل بولي.
دلته د ملي روغې جوړې عالي شورا د مشرتابه دویمه ناسته کې د سولې خبرو دویم پړاو خبرو اجنډا پر سر بحث او خبرې کیږي. د ملي روغې جوړې عالي شورا مشر اصلي لومړیتوب د با عزته او دوامدارې سولې ټیکاو ټینګښت بولي او ټینګار کوي چې د ناستو د ځای بدلون نه باید د سولې بل پړاو د ځنډ لامل شي. مهم است که در امون تاریخ دور دوم مذاکره آغاز شود و مسئله محل مذاکره هم نباید باعث ازی شود که مذاکره به تأخیر بیفته. هر کس که گپی داره به ارتباط ملک، به ارتباط مصالحه و به ارتباط مذاکره چینل رسمی آل تعیین شده از امی طریق گپی خود بزنه. د ولسمشر لمړی مرستیال نړیواله همغږي او د ګاونډیو هیوادونو رول د سولې خبرو په بریا کې اړین بولي. امر الله صالح ټینګار کوي چې د طالبانو له لورې وژنه د سولې بهیر له ستونزو سره مخ کوي. با کشتن ریش سفید، با کشتن بزرگ قوم، با کشتن خبرنگار، با کشتن اعضای جامعه مدنی امکان نداره که جنگ به پایان برسه. امکان نداره که ضعیف شوه این مملکت. عقده زیاد میشه، کشمکش زیاد میشه و با پیچیدگی از این پروسه افزوده میشه. د افغانستان دولت د سولې مرکچی پلاوی مشر وایي چې طالبانو سره د ژمنې پر بنسټ نشي کولای چې د سولې په اړه جزئیات له رسنیو سره شریک کړي. په خاطر از اینکه او تعهدات باید نشکنه و ما در روز اول به یک گپ مواجه نشویم که ولا هیئت جمهوری اسلامی افغانستان تعهدات خود زیر پا کردن. د افغانستان خلک واقعا ورته اړتیا لري د خدای په خاطر. هغه اوربنده. ځینې سیاسي مشران هم په بیړې سره د سولې ټیکاو او وسنی یوالی په ساتنې سره ټینګار کوي. ما مردم افغانستان سخت په اجر رستیم به طرف سوله. شما وظیفه دارید که دردهای ما رو زودتر التیام ببخشین و در مذاکرات زودتر خود کامیاب بسازین و به کشور عزیز ما صلح و آرامش برگردارین هر جزتر. په دې ناسته کې اغیز لرونکو سیاسي شخصیتونو او ځوانانو ځای خالی والی څخه نیوکه کیږي. ځینې هم د دې شورا په لومړنۍ ناسته کې د شخصیتونو د خبرو سانسور کېدو څخه نیوکه کوي. استاد خلیلی چرا امروز در مجلس حاضر نشدن؟ فقط به یک دلیل که در نشست افتتاحیه خلاف موازین اخلاقی صدای استاد خلیلی قطع شد. مذاکره کنن که خود ما هم یک کم موضع ما نزدیک شود. صداهایی که مناقض امی وحدت هیئت ما باشد او صدا را در داخل خود ما حل بکنیم. مارشال دوستم هم دیر موده کیگی چه پلازمین تنه در آغلی. پا پیغام که در سول خبرو که در توتریخوال زیادوالی او در وسنی جگری دوام چخانی وکه کوی او زیادوی چه در حکومت لوری امنیتی چمتوالی کافی نده. ما صلح می نماییم به خاطر ختم جنگ، نه صلح که آغازگر یک جنگ داخلی دیگر باشد. د افغانستان حکومت د صلح خبره چې طالبانو سره پیل کړی وي درې اونۍ په ځنډ کې راغلی دي. شنیده چې د مرغومي میاشتې په 15مه نیټه باندې په دوحه کې بیا خبرې پیل شي. د مصالحې عالی شورا دویمه ناسته هم تیر ورځ ترسره شوه. خبرې پکې تر ټولې خبرې د سولې وي. د امرالله صالح وایي چې تاوتریخوالي دوام او وژنه د سولې هوکړه یا هم د سولې خبرې زیانمنوي. عبدالله عبدالله وایي چې بایزت او دوامدار سولې ټیکاو لپاره باید ټول حد ترسره شي. ځینې شخصیتونه چې په دې شورا مشرتبه غړي هم دي په پلاوي کې چې اوس مهال طالبانو سره مذاکره کې هم دی اوس د سلام مشورو لپاره راغلی کابل ته په هغه کې بدلون خبره کوي. آیا دا ډول خبرې او همدا ډول خبرې چې اوس مهال افغان حکومت او طالبان کوي موږ سولې نه لرې کوي او که نه؟ موږ څومره خوښ اوسیږو چې سولې ته نږدې شوي یاست؟ لا تر اوسه پورې داسې ښکاري چې اعتبار فضا هم نه ده جوړه شوې یا د باور فضا هم نه ده جوړه شوې. تاوتریخوالی هم دوام لري په هیواد کې. په داسې شرایطو کې افغانان له څه څخه ویره ولري؟ د بلې جګړې لوري ته ځي او که نه؟ و په رښتینې توګه باندې اوس ټول مهال د سولې تمرکز دی یا سولې خواته روان یو؟ په دې ټولو موضوعاتو باندې بحث کوو. سیاسي شنونکی سلاب وزیري راسره بحث کړی. وزیري صاحب ډېره زیاته مننه کوم. تیره ورځ د مصالحې عالي شورا مشرتابه دویمه ناسته کې خبرې وشوې، ناسته هم ترسره شوه. لومړی مرستیال د ولسمشر وایي چې تاوتریخوالي دوام او وژنې د سولې خبرې زیانمنوي. طالبان هم کله ناکله حکومت ملامتوي. تر اوسه فکر کوي د باور فضا ولې نه رامنځته شوې د دواړو لورو ترمنځ؟ سلام او احترام تاسو ته، ستاسو ګران اوریدونکو ته. د لوی خدای مهربان په نامه
د سولې خبرې چې کله د امریکا متحده ایالاتو په منځګړیتوب باندې او په فشار باندې د طالبانو او د افغانستان د حکومت په منځ کې شروع سولې په دوحه کې د افغانستان هولسونو د دې څخه او په زمن کې د منطقې او جهان هیوادونو خپل ملاتړ اعلان کوي چې حمایت یې ځینې اعلان کوي چې دا خبرې به وسي کولی چې په افغانستان کې دایمي سولې ته لاره هواره کړي. خو تاسو ګورئ چې ډیر زیات وخت په دې کې تیر شو، په میاشتې میاشتې وختونه تیر شوله، خو متاسفانه چې د افغانانو هغه ارمان چې څلوېښت کاله په جګړه کې دلته جګړه روانه ده هغه ارمان ته تر اوسه ونه رسېدله. د دې دلایل هم اکثریت دا کېدای شي چې خپله هغه کسان چې غواړي سوله وکړي هغوی د نورو خلکو د خوا د فشار لاندې دي. یعنی مثلا دوی هغه کوم څوک د فشار لاندې دی، چا له لوري تر فشار لاندې؟ تاسو وګورئ چې طالبانو هر هغه موضوع چې په د سولې په موضوع کې چې کله دوی باندې فشار راځي یا دوی مثلا هغوی منل کېږي نه، بیا د دوی پلاوه یا پاکستان ته یا نورو هغه ته سفر کوي او هلته بیا مثلا دوی بیا بالاخره موافقې ته رسېږي. زه فکر کوم چې طالبان دپاره په دې اوسنۍ شرایطو کې دا پکار ده چې دوی خود مختاري اختیار کړي او د افغانانو دغه مینه دغه ارزو چې تقریبا امیدونه چې څلوېښت کاله هلته جګړه روانه ده او یو ناروا جګړه روانه ده، د افغانانو جګړه نه ده بلکې د منطقې او د جهانیانو جګړه ده. زه فکر کوم که چیرې دوی یو سولې ته ونه رسېږي او دا سوله په همدې شکل باندې چې اوس هم جګړه روانه ده او جګړه په ډېر شدت سره روانه ده او په ځینو کې د افغانستان هغه قدرونه لکه ژورنالیستان، لکه مدني ټولنې، لکه نور هغه خلک چې دلته فعالیتونه کوي، مدني فعالیتونه کوي، هغوی هم تر ټارګټ لاندې دي. روزمره تاسو ګورئ چې یو نفر دوه نفره هغه شخصیتونه هغه قدرونه د افغانستان په ترورونو کې وژل کېږي چې دا د دې معنی لري چې یعنی که طالبان یو زر سولې ته ونه رسېږي کېدای شي چې یو بل بحران د جګړې راشروع شي چې په هغه بحران کې به بیا طالبان ډېر زیان وویني. اوسنۍ مذاکره چې روانه ده د دوامدار سولې او باعزت سولې لپاره لاره ده؟ زه فکر کوم چې خبرې چې دومره پرمختګ په خبرو په سولو کې سوی دی او دې پرمختګ ته باید نور هم دې ته جدیت ورکول شي. دا خپله د دې شی دا خبرې کول او ناسته ولاړه دا خپله د دې معنی لري چې بالاخره موږ به یو ورځ سولې ته رسېږو. تر هغې نه چې خبرې بندې، روابط نه وي، خبرې هېڅ نه وي، چې خبرې روانې دا ډېره ښه خبره ده. خبرې روانې دي، جګړه هم روانه ده. بالکل، دا داسې ده چې موږ باید د یو اعتماد فضا په دې منځ کې رامنځته کړو. هغه پلاوی چې هلته خبرې کوي په خپل منځ کې دوی خبرې سره کوي، گفتگو لري، که اوسی کولی دوی دغه اعتماد سازي رامنځته کړي چې دوی اوسی کولی چې دواړې لوړې دا اعتماد سازي په منځ کې راشي چې بالاخره موږ یو دایمي سولې ته رسېږو او په خپل منځ کې د آینده دپاره د افغانستان د آینده حکومتونه یا د افغانستان آینده نظامونه موږ په ګډه سره جوړو او د دواړو ډلو یا د دواړو حرکتونو فکرونه او د دوی ملاتړ په نوي نظامونو کې موجود اوسي. که چیرې په دغسې یو اعتماد، دغسې یو فضا د اعتماد ایجاد سي، زه فکر کوم چې موږ به بیا یو دایمي سولې خواته به ولاړ شو. او که چیرې دا کار ونه سي، زه په یقین درته وایم چې طالبان به ډېر نقص وکړي، په دې خاطر به نقص وکړي چې دا پړاو به نه وي یو بلې جګړې. تاسو ګورئ دا اوس وضعیت افغانستان ګورئ، ترورونه، مینونه، روزمره انفجارونه، دا معنی لري چې افغانستان د یو نوي جګړې خواته روان دی. وزیر صاحب، د باور د فضا خبره، درې میاشتې څه کم درې میاشتې مرکچی پلاوی دواړو طرفو په دوحه کې ول، ولې د فضا د باور رامنځته نه شوه؟ څوک ملامت دی دې کار کې؟ زه فکر کوم چې موږ خپل افغانان ملامت یو، که هغه طالبان دي، که د افغانستان حکومت کې دي، که نور دي، موږ خپل افغانان ملامت یو. په دې خاطر ملامت یو چې موږ ونه سوه کولی د افغانستان او د افغانستان د ولسونو ګټې او د افغانستان ملي ګټې موږ تشریح کړو، هغو ترسیم کړو او د هغو ګټو دپاره د هغو اهدافو هغو دپاره اهداف تعین کړو او د هغو اهدافو د رسېولو پره په ګډه کار وکړو. حکومت هر کله وایي چې د دوی کړنلاره د سولې لپاره د ملي ګټو پر بنسټ جوړه شوې ده. دا بالکل د افغانستان حکومت پلاوی چې همدا موضوعات کوي، په همدا پلاوی کې اکثریت داسې کسان ولاړل چې پر هغو باندې د افغانستان ولسونو انتقاد درلودی چې باید په دې پلاوی کې ولاړ نه سي. داسې شخصیتونه نور په افغانستان کې په حکومت کې د دې نظام شل کاله طرفداره وه، دا نظام یې غوښتی، اوس هم د دې نظام په سر باندې قربانۍ ورکوي، مګر متاسفانه چې په هغه پلاوی کې ګنجایش نه درلوده یا هلته ولاړل نه. دغه ګیلې او شکایتونه په افغانستان د ولسونو سره چې د دې نظام د طرفداره دي او په دې نظام کې قربانۍ ورکړي دي او کار کوي، اوس هم دا دی،
تاسو وګورئ دا نن چې زه دلته خبرې تاسو سره کوم په دې تلویزیون کې زه دا اوس د باندې وازم زه بیریږم چې کېدای شي زه ټارګیټ اوسم کېدای شي زه ووژنم زما موټر ته مین کښېښول شي ما خپل یو څوک ولي زه نه امنیت لرم نه کوم زما سره څوک زما د کور امنیت څوک ساتي اول زه تعدید یم دا تلویزیون کې چې دلته ناست یم باور وکړئ زه دې تلویزیون ته راتلم دلته زه په لارې بیریدم چې اوس دې تلویزیون ته روان یې ته خبرې کوې آیا دا خبرې به بیرته چې ته راوځې تا ویشتل کېږي هیڅوک نشته چې ستا مثلا امنیت وساتي ستا ژوند وساتي متاسفانه چې په دغسې یو حالت کې په دغسې یو وطن کې موږ ژوند کوو نو د دې دپاره موږ باید یو افغاني فکر وکړو که طالبان دي که سبا طالبان کوم دې نظام ته راځي همدا افغانستان کې په دې کابل کې دی په وزارتو کې ناست یې د افغانستان په مختلفو ولایتو کې د والي په صفت ناست یې دوی خو د مطبوعاتو سره مخامخ کېږي دوی خو به د خلکو سره مخامخ کېږي آیا دوی به خلکو ته څه ووایي دوی باید داسې رویه وکړي د افغانستان د ولسونو سره د خلکو سره دغسې کردار رفتار وکړي چې سبا په دې جامعه کې په دې وطن کې یو ښه نیک نوم ولري د یو همسایه سره په یو کوڅه کې ژوند کوي هغه همسایه په ښه سترګې ورته وګوري نه لکه په افغانستان په داخلي جګړه کې چې خلکو دلته تباهي جوړې کړلې هغه یې وکړه نن تاسو ګورئ په تاریخ کې ډېر بد نوم لري او د افغانستان ولسونه هم دوی ته کوم اهمیت نه ورکوي. تېره ورځ ټینګار پر همدې و چې د سولې د ټینګښت لپاره باید ملي یووالی شتون ولري. فکر کوي اوس مونږ ملي یووالی د افغانستان دننه لرو؟ د افغانستان دننه تاسو وګورئ چې د پرون جلسه چې کومه د دومه د شورا مسالې علي جلسه کومه شروع سوله په دې جلسه کې اکثریت نظریات دا وه چې په افغانستان کې ټول موافق په سوله وه چې باید په سوله په افغانستان ته راسي او د یو دایمي او د ټولو ښه دایمي سول دپاره دا د نیتونه سم وه سخنرانیان هم ټولې داسې وې چې ټولې غوښتل چې سوله باید راسي خو سوله ټول غواړي ام حکومت ام مصالحه عالی شورا حکومت وړاندې ویلي و چې باید خبرې د کور دننه ترسره شي د مصالحه عالی شورا مشر وایي چې دا خبره نه باید د خبرو د پیلېدو خنډ وګرځي. بالکل خبره دا ده چې د افغانستان په داخل کې اوس یو اندازه یو اجماع منځته راغلې ده هغو کسانو منځ اجماع منځته راغلې ده چې هغوی افغانستان فلن د اوسنۍ سیاست یا شل کاله په دې سیاست کې د افغانستان کې ولوبېدله او رهبري د افغانستان د سیاست په لاس کې د دوی وه هماغه کسان پرون راټول شوي وه او دوی بس په همدې وو ښه خبره دا وه چې د دوی موافقه په یو موافق نظر لري او په یو موافق نظر باندې دوی مخته روان دي او په ضمن کې ډاکټر عبدالله په ډېر وضاحت سره وویله چې زموږ پلاوی چې کوم ګزارش یې مشترکوي موږ د دې ګزارش څخه خوشحاله یو او په ضمن کې دې ځل چې زموږ پلاوی به خبرو ته ځي دا به زموږ ډېر حمایت به ورسره وي. یعنی روښانه تګلاره یا اجنډا به دا ځل مرک چې پلاوی له ځان سره یوسي دوهې ته؟ زه فکر کوم چې دوی خو روزمره د افغانستان د حکومت سره دا ټیم په مذاکراتو په تماس کې دی یعنی دا ټیم چې کوم تللی دی دا د افغانستان د حکومت د مشرانو بې اجازې هیڅ هلته نه فیصله کوي نه کومه خبره کوي هر څه فیصله چې کوي هره خبره چې کوي د افغانستان د حکومت د مشرانو د رهبرۍ لکه د افغانستان ولسمشر چې دی یا د افغانستان د سولې مسالې عالي شورا رئیس دی د دوی سره په مشوره ټول مسایل مخته وړي همدغسې د طالبانو کوم پلاوی چې دی هغوی هم بدون د هغه مشرانو سره چې هغوی د هغوی مشران دي یا رهبران دي د هغوی بې اجازې هیڅ قدم نه اخلي نو پاتې سو موږ باید مهمه خبره دا ده چې دا خبرې باید چې څومره په زر مخته تلای شي موږ افغانان باید د دې حمایت وکړو او دوی تشویق کړو او دوی په دې باندې تشویق کړو چې دا خبرې تیز مخته ولاړ شي یو بله خبره اوس کولی افغانستان کې دایمي اوربند ته لار خلاصه کړو. یو بله خبره دا ده چې د ټرمپ له لوري افغانستان کې د امریکا سفارت لپاره نوماند کس کړی ده هغه دا ده چې ویلي دي امریکا اوس مال خپلو موخو ته رسېدلې درې موخې چې درلودې هغې ته رسېدلې ده فکر کوي امریکا د خپلو موخو لپاره افغانستان ته راغلې او اوس مال افغانستان په داسې وضعیت کې بېرته پرېږدي چې لا تر اوسه پورې جګړه هم دوام ولري؟ زه فکر کوم چې امریکا کوم پلان او پروګرام چې امریکا په افغانستان کې درلودی مطابق د خپل پلان او پروګرام روان دی او پاتې سو چې هغه لاسوړنۍ چې تاسو وایست کېدی شي هغه لاسوړنۍ بې لاسته هم راوړي دي په ضمن کې تاسو وګورئ د اوس موضوع چې د طالبانو سره د دوی بیزونه به در تر هدف لاندې وه د دوی موټران به تر هدف لاندې وه دوی خپله تر هدف لاندې وه دوی اوس وکول د سولې په دې خبرو شروع کولی کې ځان مطمئن کې ځان امنیت کې ځان سیف کې نو په دې لحاظ باندې دوی یو بله غټه راسرونه خپل امریکایان درلوده تاسو وګورئ په خپلو بیزونو کې قرار ناسي د یو ولایت نه بل ولایت ته د ولسوالۍ نه سفرونه کوي مرکز نه بل ځای ته ځي دوی هیڅوک هیڅ شی نه وایي دا خپله د امریکا لپاره یو غټه لاسوړنه ده. زه فکر کوم چې د امریکا په دې لاسوړنې ځینې نور ممالک ډېر پریشانه دي او هغوی کېدای شي نور لارې باندې هغوی کار کوي چې جګړه په افغانستان کې نور هم تیزه شي. تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو.
د سولې خبرو ناکامۍ په صورت کې ستر ائتلاف جوړېدو لپاره لاس په کار کېدل. بیا هم ښه راغلاست. اسلامي جمعیت ګوند د سولې په خبرو کې د اوربند موقت حکومت او امنیتي بنسټونو کې د وسلوالو طالبانو یو ځای کېدو غوښتونکی شوی دی. د جدي په شپږمه پر افغانستان د شوروي یو څلوېښتم تلین کې د اسلامي جمعیت ګوند راټولېدنه. دغه راټولېدنه کې د اسلامي جمعیت ګوند د سولې خبرو په تړاو خپل دریځ اعلانوي. اول آتش بس باید صورت بگیره، دوم برایم یک حکومت موقت باید به وجود بیاید، بعد از او شرایط ادغام نیروهای سیاسی طالبا در جامعه مدنی افغانستان مساعد شود، بعد از او شرایط ادغام نیروهای نظامی طالبا در نهادهای امنیتی افغانستان مساعد شود. غلی مسعود وایي د خبرو بې پایلې پاتې کېدو پر مهال د امنیتي بنسټونو څخه ملاتړ لپاره یو ستر سیاسي جریان جوړښت ومومي او سیاسي واک هم ملي پوځ ته وسپارل شي. په او شکل شدیدش نه، خودش همراه آقای خالد اسدالله خالد به یک موافقه برسن، همین قدرت سیاسی را انتقال بدن به یک گروپ که مربوط ساختارهای خود افغانستان باشن، که هم ما بتانیم شرایط امنیتی را بتانیم که مهار بکنه و هم در پروگرام سال پیش بره. گدونوال د اوربند ټینګښت پرته د سولې خبرې بی معنا بولی. دهلیز صلح آتش بس است. مردم هر کسی که به وارد خانه شود اول وارد دهلیز می شود، از طریق دهلیز وارد خانه و اتاق کانفرانس ها و جلسه و اینا می شود. دلته د ملي پخلاینې عالي شورا سیاسي کمیټې دویمه ناسته کې هم د جدي شپږمه افغانستان کې د څلوېښت کلنو جګړو پایله مشمیرل کیږي. با آزادی افغانستان از اشغال کمونیزم، جنگ اعلان ناشده تروریزم، بیش از دو دهه این سرزمین و این ملت ما را زمینگیر ساخته. یو څلوېښت کاله مخکې سره لښکر افغانستان ته ننوتل، خو تر نږدې لس کلنې جګړې وروسته افغانستان څخه ووتل. طالبانو سره تر جګړو او تر کورنیو جګړو لس کاله وروسته امریکایي ځواکونه ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې لپاره افغانستان ته راغلل. خو دغو شلو کلونو کې نه یوازې د ترهګرۍ جړې له منځه نه دي تللي، بلکې افغانستان داسې وضعیت کې شتون لري چې که چیرې امریکایي ځواکونه افغانستان په مسؤولانه توګه خوشي نه کړي، د لا خونړیو جګړو وړاندوینه کیږي. کابل ښار کې څلورو چاودنو په ترڅ کې درې تنه وژل شوي او شپږ تنه نور ژوبل شوي دي. دغه ورځو کې د کابل سهار یو شمیرو ته تیاره پیل لري، هغه تیاره چې ښایي هیڅ کله رڼا نه شي. پرون سهار د یوازې کابو دوو ګړیو په اطراس کې بیلابیلو چاودنو کې د کابل څو برخې ولړزېدې. دلته دریم امنیتي حوزه کې د پولیسو پر موټر برید شوی. ما توجه نمیکنیم به این گپ مردم. ما به ملت کشتن خود، به غریب کشتن خود، 17 نفر در این کاستر بدر زخمی شده، 3 نفر پولیس از بین رفته، 1 نفر موترسیکلکی از بین رفته. د پیخ زای وی جاری خیی چی چودن خورد رنوا. دغه چودنه چقدر د قربانیانو پر زای پاتی بوتان. که چه هم موخ پوزیان و خو ملکیان هم زیان من شویدی. امیج استاد بدیم سر چارایی که یک موتر رنجر از طرف گلوی دواخانه موقع چارای شهید کمی رسید گرم صدا کرد و دو نفر در بینش بود، یک نفر پرانده و بغل او دست بغل خیاطا و یک دیشان پرانده سر آسکنی فروشی. هر صبحی را هر روزی را که ما آغاز میکنیم با مشکلات انفجار و انتحار و بدبختی و ناهنجاری های جامعه است. اخواتا د پولیسو شپږمې حوزې اړوندو کې بله چاودنه د ولسمشرۍ ماڼۍ د دویم مرستیال سرور دانش د امنیتي ټیم د مرستیال موټر موخه ګرځوي. دغه پیښه کې د ښاغلي دانش د امنیتي ټیم مرستیال محمد مهدوي ژوند وبایله او دوه نور کسان هم ژوبل شول.
معاون تیم امنیتی مقام معاونت دوم رئیس جمهوری به نام حاجی محمد مهدوی به شهادت رسید و دو تن از همکاران ایشان زخم برداشتند. دو نور پیخی هم اتم و نولسم حوزو که رمانسته شویدی. دغو تلورو چاودنو که درو کسانو جواند بایللی او شپگ نور کسان هم جوبلی دلی دی. دغو چاودنو دیر والی سره کابل میشتی تر پخوالا دیر اندیخ من شویدی. پیخی ما در مرگ رو فیلن روزیست مزیال کردن. اگر دولت از آرامی رو بیاره بریم، ما آرامی میخواییم از دولت، دیگه چیز نخواستیم، هیچی. هر اورز دلتا غنی کده، که ساله ده، که دانش شده ده، دوی دی خپل ځان په غم کیری، یعنی ده ملت په غم که دی بیخی ندی، هر اورز وانان قتل کیگی، هر اورز دموک سربازان شهیدان کیگی. هغا پیخی چه وزد خلکو ده جواندانه و برخ جوره وی، لا ده چودن نخی نخانی و دور ندی لری شوی، خود دلتا جواند عادی حالت تورگرزی دلی. هغا ترخه کیسه چی روخانه نده ده خلکو برخلی کم لوری طبیعی. دما تر دمی ورسته ده خبر. ده چلور وزارتونو او مرکزی بانک بودیچه ده نماند وزیرانو او مرکزی بانک سرپرست للوری پا گراو نیول. بیا هم خراقلاست. د ولسی جرګې ځینې غړي وایي چې د څلورو وزارتونو او د مرکزی بانک بودیجه د نویو نوماندو وزیرانو او د مرکزی بانک لپاره د نوي رئیس معرفي کېدو لپاره تړلی پاتې کیږي او څوک یې د تصویب لپاره پریکړه نشي نیولی. ولسي جرګه د حکومت څخه غواړي چې ژر تر ژره پورې نوي نوماند وزیران او د مرکزی بانک سرپرست ولسي جرګې ته د رایې ترلاسه کېدو لپاره ور وپېژني. بل لوري د مالیې وزارت د ولسي جرګې څخه غواړي چې د پراختیایي پروژو د عملي کېدو لپاره د مالي کال بودیجه تصویب کړي. ولسی جرګې د 14 کال بودیجه له دې عمله ځنډولې ده چې ځینې نوماند وزیران چې رای د باور ترلاسه کړې نه ده او اوس مهال هم په وزارتونو کې دي څوکۍ اشغال کړي. همدارنګه مرکزی بانک رئیس چې رای نه ده اخیستی هغه رئیس او اوس مهال هم دندې ته دوام ورکړی. له همدې عمله د دغو نویو نوماند وزیرانو تر معرفي کېدو پورې د دغو ادارو یا بنسټونو د بودیجه هم تعدیل کړې ده او ویل کېږي چې د راتلونکو چهارشنبې په ورځ باندې به نوره بودیجه تصویب او یا هم رایه ورکونې ته وړاندې کړي. دا چې دغه بودیجه څومره توازن لري او همدارنګه بله خبرداره چې د ګمرکونو مسئله په ګمرکونو کې د فساد څخه هر کله اوازې ډېرې تیزې خپرې شوې دي. مالی وزارت حل کړه ویلی دی چې نوی سیستم سره مخ ته ځي تر څو په ګمرکونو کې د فساد مخنیوی وکړي. اوس مهال نوی سیستم تر لاس لاندې نیولی دی. دغه چې دا سیستم څومره کولی شي د فساد مخنیوی وکړي پر دې موضوع باندې بحث کوو. د مالی وزارت پخوانی مرستیال ګل مقصود ثابت له امریکا موږ سره پرلی کړی. ثابت صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړی دی. غواړم اول پوښتنه دا وپوښتم، اوسنۍ بودیجه ولسي جرګې ته د رایې لپاره تللی چې د غولو لوري تصویب شي، اوس مهال بودیجه لا هم نه ده تصویب شوې، کال هم پای ته رسیدونکی دی، اغیز څومره دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو زه فکر کوم چې که چیرې بودیجه تصویب نشي نو حکومت خپل کار نشي کولی، ځکه دا قانوني نه ده چې مصرف وشي. نو حکومت کار به په ټپه دریږي که چیرې بودیجه تصویب نشي. نو دا مشکل لري، ډیر لوی مشکل به پیښ شي. که چیرې ولسی جرګې اوس له اجرایه قوې سره د ځینو موضوعات پر سر، ځکه چې ځینې نوماند وزیرانو له دوی څخه د باور رایه نه ده ترلاسه کړې، لا هم ادارو ته ځي، هلته کارونه مخته وړي، دا دلیل د دې شوی دی چې بودیجه وځنډیږي او اوس مهال پرېکړه دا ده چې دې ادارو یا بنسټونو بودیجه هم نه تصویبیږي؟ بلکل دا امکان لري، او که چیرې بودیجه تصویب شي او فقط د همدې ادارو چیرته چې سرپرستان ناست دي او هغوی خپله رایه له پارلمان نه ده اخیستې، د هغوی پارلمان دا صلاحیت لري چې د هغوی بودیجه وځنډوي او فقط د نورو وزارتو یا باقی مانده بودیجه تصویب کړي. نو بیا هغې ادارو لپاره کار کول هم غیر قانوني دي، هغوی نشي کولی چې معاشات ورکړي یا هلته خپل کارونه په مخ بوزي. نو بیا به فقط هماغه ادارې مشکل سره مخ دي، او زه فکر کوم چې یا حکومت او یا پارلمان یو طرف باید دا مسؤلیت واخلي او دا مشکل حل کړي، چون د دې اغیزه په عامو خلکو باندې لویږي. تاسو فکر وکړئ که چیرې مرکزی بانک خپل کار ونه کولی شي یا ونه کړي، نو څه به کیږي؟ د پیسو حالت، اقتصادي حالت، موږ به څومره مشکلاتو سره مخ شو. نو طبعا دا یو مشکل ده او
یو طرف باید دا مسولیت په ځان واخلي او د مشکل حل راوباسي. خو دلته یو پوښتنه دا ده چې افغانستان روڼتیا څار بنسټ او ځینې نور مدني بنسټونه خبره د دې کوي چې په 14 کال بودیجه کې احتیاطي کودونو ته ډیری بودیجه په پام کې نیول شوې، اغیز په پراختیایي پروژو باندې کیږي. فکر کوي ولې مالی وزارت دا کار کړی دی چې احتیاطي کودونو ته ډیره بودیجه ورکړي پراختیایي پروژو ته کمه؟ ګورئ، دا خو د هر حکومت یا د هر رهبرۍ خپل اولیتونه دي، څه ورکوي، خپل فکر لري. خو زه فکر کوم چې په عمومي شکل سره په دې بودیجه کې یو څه مشکل سته، نه تنها په ګډونو کې، کوډونه حتماً حکومت ورته خپل یعنی امام دلایل لري چې دا کار کړی ده، او د ما په فکر باندې دا صحیح نه ده. دلیل یې زه درته دا وایم. ګورئ، د 14 کال بودیجه د مونږ تقریبا 15.8 میلیارد ډالر یا 4.25 میلیارد افغانۍ ده. په دې کې 295 میلیارد عادي بودیجه ده، یا عملیاتي چې هغه د حکومت د روزمره کارونو د مصرف ده، او فقط یوازې 1.5 میلیارد افغانۍ پرمختیایي بودیجه ده. د مونږ لپاره ډیره مهمه پرمختیایي بودیجه ده. په کوټونو کې مصرف د مونږ د آینده انکشاف یا د آینده د اقتصادي پرمختګ باندې هیڅ تاثیر نه کوي، هیڅ فایده نه کوي، فقط پیسې مصرفیږي او تاثیرات نه پاتې کیږي. زه فکر کوم دې په ځای چې پیسې په کوډونو کې مصرف شي، یو چاته او بل چاته امتیاز ورشي، ورکړل شي، بې ځایه زیات لوی معاشونه ورکړل شي، یا بې ځایه د بې شمار مشاورتونو یا مشاورینو مصرف ورکړل شي، د هغې په ځای به دا ښیي چې هغه پیسې په انکشافي بودیجه کې مصرف شي. 1.5 میلیارد انکشافي بودیجه موږ لپاره هیڅ نه ده، او موږ په انکشافي بودیجه باید ډیره کړو ترڅو د آینده زیربناوی قوي کړو، د آینده عایداتي سرچینې زیاتې کړو، یا آینده اقتصادي فعالیتونو ته لاره برابره کړو. نو مهمه خبره انکشافي بودیجه ده. ثابت صاحب، یو بله مسله دا ده چې اوس مهال بودیجه کې تیر کال ورته ټاکل شوی و چې د عوایدو څخه به 200 میلیارد افغانۍ ورته ټاکل شوی ده ترلاسه کوي. مالی وزارت دلیل دا بولي چې اوس مهال کم عواید راغلي د کرونا وایروس بولي، او ټول خلک اوسیدونکي بیا نیوه کله فساد څخه کوي په ګمرکونو کې، فساد په ګمرکونو کې د دې لامل بولي چې عواید په سمه توګه نه راټولیږي. مالی وزارت هم فساد مني، خو وایي چې دوی کړنلاره لري. لا تر اوسه پورې کړنلاره روښانه شوې نه ده چې دوی څه ډول ګام اخلي. نوې سیستم د فساد سره د مبارزې لپاره په مخ کې نیولای. فکر کوي دغه سیستم جوړونکي اوسي چې فساد مخه ونیول شي؟ دینه مخ کې چې زړه د ګمرکي سیستم تلاړ سمه واړم، یو تبصره په بودیجه بل هم وکړم. هغه دا چې ګوري د منګه تیر کال په 1999 کې بودیجه 4.95 میلیارد افغانۍ و، سږ کال دوی 4.25 میلیارد نیولې ده. په دې کې د عوایدو ونډه د راتلونکي کال لپاره، یعنی 14 کال لپاره، 216 میلیارد افغانۍ دی په نظر کې نیولې د عوایدو ونډه. تیر کال همدا ونډه 208 میلیارد وه چې پوره نه کړه، تقریبا 140 میلیارد ډالر افغانۍ یې راټولې کړې. دا کرونا یو دلیل و، او نور مشکلات هم شته دي. د ما سوال دلته دا ده چې که چیرې په 2019 کې موږ 208 میلیارد ونه کولای شوی راټولول، نو څنګه کولای شي چې 216 میلیارد په راتلونکي کال کې راټول کړو عواید؟ راتلونکی کال زموږ لپاره نور هم سخت ده. ګورئ، که چیرې د کرونا خبرې، کرونا یو بله چپه را روانه ده، صحیح ده؟ نو دا تاثیرات به له تیر ځل نه شاید سختتر وي. یو امنیتي حالت له تیر وخت نه، له تیر ځل نه 2019 نه بدتر ده. دا دوه. دریمه خبره دا ده چې که تاسو د بانک جهانی، د آسیایي بانک هغه تخمین وګورئ چې د منګه خالص عاید د مملکت له 1.9 نه راپدی خو په کمیدو ده. 1.9 کې دا 19.2 میلیارد ډالر وو ټول خالص عاید چې د افغانستان یا جی ڈی پی چې ورته وایي. دا بیا په 1.9 کې 15% دوی تخمین کې چې راټیټیږي کمیږي. په 14 کال کې دا فقط 1.5% زیاتوالی دوی تخمین کړی چې بیرته زیاتیږي. انفلاسیون
انفلاسیون تقریبا 15.3 میلیارد 3% تخمین کیږي. زه نه غواړم چې ډیر تخنیکی لاړ شم، خو که چیرې تاسو دا تاثیرات سره یو ځای کوي نو موږ تقریبا منفی 3.5% کمښت راځي چې موږ په جی ڈی پی یا خالص عاید کې پراتونکي کال کې. نو څنګه عواید پورته ځي؟ زه په دې باندې پوه نه شوم. دا یوه خبره. مالیه وزارت یو خبره کوي ثابت صاحب وایي چې ګمرکونو کې فساد و او عواید په سمه توګه نه راټولېدل. اوس دوی وایي فساد سره جدي مبارزه کوي. مشرتابه خبره هم دادی غواړي چې فساد سره مبارزه وکړي، عواید زیات شي. ګورئ د راځو اوس د ګمرکونو خبرې ته. اول یوازې ګمرکونه، اول خو دا د موضوع د فساد، موضوع فساد سره د جنګ دا ډېره پخوانۍ ده، دا نوې خبره نه ده. یوه خبره. دوهمه خبره، په ګمرکونو له لارې کوم عاید چې موږ ته راځي هغه د ټولو عوایدو تقریبا نیم نم لږ کم دی چې هغه موږ ته راځي له ګمرکي عایدونه. او ګمرکي عاید څه شی ده؟ هغه واردات چې موږ افغانستان ته کوو. کله چې واردات کېږي، وایرات باندې موږ تعرفات چارج کوو یا پیسې هغې نه اخلو، هغه د موږ عاید ده. کله چې واردات راولویږي نو ته چې فساد هر څومره له منځه ویسي، واردات چې کم شي نو طبعاً چې عاید کمیږي. ګورئ په 2000 کال کې یا 1990 کال کې د من تخمین داده، تخمین د بانک آسیایی چې کړی، تقریبا 30% واردات کم شوي دي یا کمیږي. هغه اصلي نمرې به وروسته راشي خو کمیږي. همداسې په راتلونکي کال کې هم کمیږي. کله چې واردات کم شي طبعاً چې عاید راټیټېږي. دا یوه برخه ده. بله راځم ګوره فساد سره په مسایلو کې. ګمرکي موضوع کله چې راسو دا تمن معلومه خبره ده چې فساد فوق العاده زیات ده پکې. خو فساد یوازې په سیستمونو باندې له منځه نه ځي. سیستمونه موږ په ګمرکاتو کې فوق العاده لرو. ګورئ اسکودا سیستم 95% په ټول افغانستان کې تطبیق ده. یو په ټول افغانستان کې موږ ډیر مجهز تعمیرونه او نور ډیر وسایل لرو. ترازوګانې لرو، سکینرونه لرو، حتی کامرې نصب شوي دي. ډیر زیات مواد لرو. زه په اطمینان سره درته وایم چې په منطقه کې موږ زیات مجهز یو. یعنې داسې یو په منطقه کې موږ په ګاونډي هیوادونو کې هیواد نشته ده چې موږ نه زیات په وسایلو کې مجهز یو. په ګمرکونو کې چې څومره نوي نور وسایل راوړې صحیح ده، یو څه فایده کوي. خو که چیرې موږ اصلي نقطې ته ځان ونه رسوو چې هغه فساد اول باید له افرادو نه شروع کړو او د ادارې ساختار کې تغییر راولو. که هغه کارونه ونه کړو د فساد مخه هیڅ امکان نه لري چې مخه ونیول شي. ثابت صاحب، تاسو اشاره وکړه چې باید په څیرو باندې کار وشي. هر کله مشرتابه د مالیه وزارت ټینګار پر دې کوي چې ګمرکونو کې فساد شته او فساد سره مبارزه کوي. خبره شوې ده ولا عمل نه اخیستل کیږي؟ ریښې د فساد د ګمرکونو کوم ځای ته رسیږي؟ او ستاسو په وخت کې تاسو د مالیه وزارت مشرتابه غړی وایي مرستیال اوسئ، تاسو ولې په دغه باندې برخه کې کار نه دی کړی چې څیرې بدلې شي، د فساد مخنیوی وشي؟ راځئ ګورئ، ډېر په څیرو بدلېدلو باندې فساد له منځه نه ځي. زه به اوس تاسو ماته یو څو دقیقې راکړئ چې زه دا ټوله موضوع درته وایم. ګورئ ګمرکونه کې فساد دوه اړخه لري. اول خو طبعاً چې د فساد مواقع موجود دي، هغه دا دي چې سیستم صحیح نه استعمالیږي. هر چیرته په ساده الفاظو ورته وایي سوری موجود دي چې هغې سوری نه خلک استفاده کوي او هغې نه پیسې غلا کوي او فساد کوي. دوهمه برخه افراد دي. افراد ګوري په دې باندې نه کیږي چې موږ خلک هره ورځ بدل کړو، نور راولو، تبدیل کړو، 50-60 کسه 100 کسه نوي راولو، په دې باندې هم نه کیږي. په دې باندې هم نه کیږي چې 100 کسه ونیول سي، بندیان سي، بیرته خوشي سي، په دې هم نه کیږي. طبعاً دا کارونه به کیږي، خو اصلي موضوع دا ده، لامل دا ده چې ګمرکونو چوکیو باندې همیشه ډېر پخوانه معاملې کیږي. د ګمرکونو له چوکیو نه د ډېرو خلکو سیاسي او نور اجتماعي فعالیتونه او زندگی چلیږي. په دې کې د تر ډېرو ځایونو د ډېرو خلکو لاس ده. هر سړی غواړي چې په ګمرک چوکۍ کې یو خپل نفر مقرر کړي. تاسو وګورئ یو هم داسې عایداتي پوست نشته په ګمرکونو کې
چې هغه کې نفر به واسطې مقرر شوی ټول دی واسطې لارې مقرریږي ټول په مالی وزارت باندې زورمندان او هغه خلک چې سیاسي تاثیر لري هغه فشار راوړي نفر مقرری بعض سیاسي معاملې پکې کیږي مختلف اسباب دي خو پوستونه کې داسې خلک راځي چې هغه یو چا سره پرابطه کوي بیا هغه خلک فساد کوي ځان ته هم پیسې اخلي او هغه سود چې حمایت یې هغه ته هم پیسې ورکوي ته چیرې دوسیه مو سره ورته جوړیږي د هغه هم په اسانه مخه نیول کیږي ځکه چې پیسې موجود دي او حمایت هم موجود ده ورې د دې لپاره په هغه وخت کې کله چې زه په وزارت کې وم مونږ یو ډیره قوي طرحه وړاندې کړه او هغه طرحې بعضې برخې عملي شوي دي اخیری د ملي بورډ د عوایدو ملي بورډ چې دا اوس یو دوه هفتې مخکې د ولسمشر د مشرۍ لاندې اعلان شو دا د هغې طرحې یوه برخه ده خو ټوله طرحه په مجموعي شکل نه ده عملي شوې په هماغه دلیل باندې دا مشکل تر اوسه موجود ده په دې طرحه کې غټ کوشش دا سوی ده اول چې د ګمرکونو کې د معاملې له لارو د زور له لارې او غیر شایسته افرادو تقرر مخه ونیول شي او هغه څنګه کیږي د موږ طرحه دا وه چې اول د عوایدو ګمرکونو دا اداره د مستقله شي وزارت مالیې نه جدا او دا مستقله شي د دې ادارې راپوردهي به د ملي بورډ د عوایدو ملي بورډ یا بورډ ملي عواید چې اوس اعلان شوی د هغې مشرۍ لاندې به دا اداره کار کوي څوک چې دې ادارې راز کړي هغې بورډ ته به مستقیم راپوردهي کوي بله برخه د دې منابع بشري وه په تقریبا نن نه لس کاله مخکې موږ په ګمرکونو عوایدو کې د یو عصري اکیډمي بنیاد کېښوده دغه اکیډمي اول موږ د مواد مخدر د وزارت مالیې مواد مخدر د ټریننګ سنټر یا د هغې تربیوي مرکز نه شروع وکړه هلته هم تعداد کېښوده بیا هم ورته په عوایدو ګمرکونو معینت شاته یوه ډېره عصري اکیډمي جوړه کړه دغه اکیډمي لپاره پلان دا و چې حتی استرالیا کې په یو اکیډمي ده چې هغه هم ډېره پرمختللې ده او هغې اکیډمي سره د دې تعلیمي وصل وشي او هغې جنه موږ مواد راوړو او په ډېر عصري شکل د اکیډمي باید کار وکړي د اکیډمي هدف څه شی و ګوري که په لنډو ټکو کې راته وایي چې وخت نشراتي کم دی بله چې د اکیډمي لپاره پروګرام دا و چې منګه په کال کې یو ځلې اعلان وکړو چې منګه مثلا 100 نفره یا 200 نفره اکیډمي ته استخدام کوو امتحان به اخیستل کیږي او امتحان هم په دې قسم وو چې د کمپیوټر له لارې وو چې د افرادو له لارې پکې مداخله و نشي کمپیوټر کې به زر سواله وو او هر کاندید ته به 100 سواله ورکول کېده د هغې نه به کاندید انتخاب یېده طبعا چې نور شرایط د پوهنتون او دا نور به هم ورسره وو څوک چې کامیابېده اکیډمي به یو کال لوستله ډیپلوم به یې اخیسته دې نفر نوم بیا په لیست کېده دغه لیست نه بیا تقرر کېده په ګمرکونو کې نور له اکیډمي له لارې نه بلې خوانه هیڅ چا ته اجازه نه وه حتی له ولسمشر نه نیولې تر معین وزیر رئیس هیڅ چا دا صلاحیت نه درلوده چې په کې مستقیم تقرری په ګمرکونو کې وکړي نو دا ګمرکونه یو قانوني لیکه یا ولقه تعویدله او په دې کې مداخلو لار ټوله بندیدله او دا په د شاستګۍ په اساس د اکیډمي فارغین فقط کولای شي چې په ګمرکونو کې کار وکړي نور ټوله لار بندیدله ډیره زیاته مننه په خاطر بله سر ډیره زیاته مننه چې واخ مرکړ کور مو ودان تر لنډې د میورسته دا خبر هم لرو ایران باندې د امریکا له لوري د کورونا واکسین اخیستو په برخه کې محدودیت وسه کول بیا هم خراغلاست د خبريالانو پر وړاندې د امنیتي ګواښونو زیاتول له امله ځینې ښځینه خبريالانو خپلې دندې پرېښي دي رنګینه انوري په کندهار کې د هیواد تلویزیون کارکوونکو چې په تازګۍ سره بیا د امنیتي ګواښونو له امله خپله دنده پرېښې ده د شوزو پر وړاندې د تاوتریخوالي د کندهار کې د هیواد تلویزیون د سیاسي خبرونو ویانده رنګینه انوري د رسنیزو کارکوونکو پر ژوند د امنیتي ګواښونو نوې څپې هسکوالي پر مهال نوموړې لومړنۍ ښځینه ویانده ده چې د اطلاع رسونې دنده خوشې کوي هغه آن چمتو نه ده چې په دې تړاو رسنیو سره خبرې وکړي له دې سره هم مهاله
کابل کې یو شمیر خبریالانې د امنیتي وضعیت بدوالي په تیره د خبریالانو ژوند پر وړاندې ګواښ ته اندېښنه څرګندوي. وایي هر ورځ د کورنۍ له خوا پرې فشار راوړل کیږي څو خپله دنده خوشي کړي. با عنوان خبرنگار بیشتر از همه خود را در وضعیت نامساعد احساس میکنند و اگر این وضعیت ادامه داشته باشه شاید بیشتر از خبرنگارا به ویژه خبرنگارای زن از کاری که میکنند کنار برند. واقعا جای نگرانی است و ما وقتی که با این رویدادها مواجه میشیم فامیل ما مواجه میشیم مانعی میشه که ما بیم درشون ما کار بکنیم و من حیثیت خبرنگار حاضر شویم. د دغه وضعیت دوام آن د اطلاع رسونې بهیر هم اغیزمن کړی. یو شمیر خبریالان وایي چې د دغه حالت د رواني فشار زغمل هم پر هغوی درندیږي. دا وضعیت واقعا بوږنوونکی دی. موږ دغه وضعیت چې هره ورځ وینو دا موږ دې ویرې ته اچوي چې آیا سبا به موږ ژوندي یو که نه. په افغانستان کې اوس مهال بیخي ژوند یو تصادف شوی دی. ټول دې ته په تمه دي هغه د خپل د ژوند وروستۍ شیبې شماري. افغانستان کې د رسنیو د حقوقو ملاتړي بنسټونه د دغې لړۍ دوام د اندېښنې وړ بولي. وایي افغانستان کې د خبریالانو او رسنیزو کارکوونکو موخیزي وژنې کولی شي هېواد کې د وینا ازادي خورا وځپي. وضعیت امنیتی متاسفانه باعث شده تا تعدادی از خبرنگارای ما یا ترک وظیفه بکنن یا ای که حتی در موارد ترک خانه و کاشانه بکنن و برن بیرون از وطن. ده تیرو دو میاشتو پا ترس که ده هفت بیلا بیلو ولایتونو که و خبریالانو او مدنی فعالینو ده نا پیجانده وصلوالو کسانو برید او یا هم پا ناتسرگنده توگا جوان بایلالی. پاکستان دولت هر کله په خپل خاوره کې د طالبانو ښوونیز مرکزونو او امنځالو شتون رد کړی خو په طالبانو سیاسي دفتر مشر ملا برادر بیا په دې خاوره کې د طالبانو ښوونیز مرکز څخه لیدنه دا خبره تاییدوي. محقق وایي چې د طالبانو پوځي برخه د سولې خبرو څخه ناخوښه ده، نو له همدې امله ملا برادر د طالبانو پوځیانو ته ډاډ ورکړی دی چې د خپلو غوښتنو څخه شاتګ د خپلو غوښتنو څخه دوی ژمنه کړې ده چې دا غوښتنې به عملي کوي. امرالله صالح ټینګار کوي چې د افغانستان جګړې بهرنۍ څنډې د کورنیو څنډو څخه سترې دي او هیڅ قدرت نشته چې د جګړیزو توکو په افغانستان کې ترېنه ګټه نه وي پورته شوي. اوس هم له هېواد څخه بهر د ایران ولسمشر وایي چې امریکا اجازه نه ورکوي چې ایران د کرونا واکسین وپیری. حسن روحانی تیره ورځ په خبرو کې ویلی دی چې امریکا حتی د روغتیا نړیوال سازمان کې د ایران سره د مرستو په تړاو د واکسین پیرلو باندې خنډونه ورته جوړ کړي دي. د روحانی پر خبره د ایران دولت د واکسین اخستلو لپاره پیسې هم چمتو کړي دي خو بانکونه بیا دغه پیسو اخستلو څخه ډډه کړې ده او ویلي دي چې تر څو پورې چې امریکا ورته اجازه ورنه کړي نشي کولی چې د ایران پیسې خپلو بانکونو کې واخلي. روحانی وایي چې دولت له ټولو خنډونو سره سره بیا هم د معتبر واکسین اخستلو لپاره پوره چمتووالی لري. د له خلکو څخه غوښتي دي چې تر څو پورې واکسین ته لاسرسي وخت رارسیږي ټول روغتیایي سپارښتنې باید په جدي توګه باندې مراد کړي تر څو پورې د کرونا څخه مخنیوی ترسره شي. زموږ د نن ورځې خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. له ملتیا مو مننه کوم. تر بیا مو الامل شه.